أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. نن زمونږه lesson number 12 دی او exercise 2.1 د 10th maths د پاره نه. نن به مونږه exercise 2.1 کې question number 1 solve کوو. خو د دې نه مخکې چې د discriminant د پاره چې مونږ په nature of roots معلومو هغه خبرې یو پی ریوایز کوم تاسو ته. discriminant څه شی دی؟ b square minus 4ac quadratic formula کې چې دا کم terms دی b square minus 4ac د square root دنه دې ته discriminant وایي. د دې نه مونږه د یو quadratic equation د پاره چې کوم روټس دي د هغې نیچر تی معلومولی شو چې نیچر به د هغې څه وي، دا به ریلي که دا به کمپلیکس وي که دا به ریشنلي که ایرریشنل وي. که چېرې بي سکویر ماینس 4ac زموږ سره لیس دین زیرو، لیس دین زیرو مطلب نیګیټو، که دا زموږ سره د دې کیلکولیشن مو وکړو او نیګیټو نمبر و نو د روټس چې کوم دي روټس ویل بي complex or imaginary. او دویمه خبره ورسه unequal به وي، unequal. بل کیس زمونږ سره داسې وي چې بي سکویر ماینس 4ac یعنې ډسکریمننټ دا ایکول ټو زیرو، نو کوم روټس چې زمونږ سره جوړیږي هغه به ریشنلي ریشنل وي او دویمه خبره ایکول وي، دواړه روټس به یو شان یعنی 5 5 6 6 8 8 1/2 1/2 په دې انداز باندې. دریم کیس زمونږ سره دا جوړیږي چې بي سکویر ماینس 4ac یعنی ډسکریمننټ دا ګریټر دین زیرو، نو روټس چې کوم زمونږ سره جوړیږي هغه به real roots and unequal. real numbers چې دي په دې کې ریشنل او irrational دواړه شامل دي. په real numbers کې ریشنل او irrational دواړه قسمه نمبرز په ریل کې شامل دي. دلته په ریل کې اوس موږ دا ګورو چې دا به ریشنلی که irrational وي. نو دوه خبرې کېدی شي، یو دا چې که چېرې دا ډسکریمننټ زموږ سره پرفیکټ سکویر و، پرفیکټ سکویر و، نو بیا به دا ریشنلی روټس به ریشنلی، او دویم ادروایز مطلب که پرفیکټ سکویر نه و نو بیا به irrationally, otherwise irrational. یا به زموږ سره irrationally. irrational لپاره تاسو دومره یاد ساتئ چې irrational زموږ څخه هغه نمبر دي چې په هغې کې سکویر روټ وي خو سکویر روټ پوره نه وځي، نو دغه زموږ څخه irrational دي. نور د دې نه علاوه نور هم شته دی، خو ستاسو د کورس مطابق صرف دومره یاد ساتئ چې لکه 5 انډر روټ دی نو دا زموږ سره irrational دی، ځکه چې 5 انډر روټ پوره نه حل کیږي. 3 انډر روټ دی دا پوره نه حل کیږي، خو که 9 انډر روټ دی نو 9 نه پرفیکټ سکویر جوړیږي، نو دغه زموږ سره بیا ریشنل نمبر جوړیږي. اوس مونږه ایکسرسایز ته راځو. کوېسچن نمبر 1 دا وی find the discriminant of the following quadratic equations: x square minus 4x
plus 13 equal to 0 او دای په سټانډرډ فارم کې هم را کړی دی چې اول x square بیا x بیا کانسټنټ نو دا سټانډرډ فارم دی د کوادریټیک ایکویشن د دې لپاره ډسکریمننټ معلومول دي b square minus 4ac دا معلومول دي چې د دې ویلیو زموږ سره څه ده زه به ورته دلته یو پیره ولیکمه discriminant b square minus 4ac b square minus 4ac دا به زموږ سره برابر شي b square د x چې کوم کوفیشنټ دی دغه زموږ سره د b په ځای باندې دی نو minus 4 او سکویر که دا کوفیشنټ تاسو ځان ته یو پیر وم لیکئ نو بیا به زیاته تاسو ته اساني a زموږ سره 1 دی b minus 4 د x square کوفیشنټ چې هغه به زموږ سره د a ویلیو د x کوفیشنټ چې دی هغه به د b ویلیو او دغه شان کانسټنټ چې کوم دی هغه به د c ویلیو اوس ډسکریمننټ b square minus 4ac b square مطلب minus 4 whole square او minus 4 into a د a په ځای به 1 ولګوئ into c د دې په ځای به 13 ولګوئ دا به 4 16 بشي جمع 16 بشي منفي چې کله بریکټ کې دننه راو د دې سکویر اغستی شوی دی نو چې دا پاور د سکویر نه علاوه بل څه که فرض که ستاسو سره په یو سوال کې کوادریټک کې خو نه خو په نورو سوالونو کې کیوب دی یا بل څه پاور دی فورت پاور دی نو که چېرې دا آډ پاور وي نو منفي به بیا لګي او که دا ایوني لکه 2 ایون نمبر دی جفت عدد دی نو بیا دا منفي ختم شو دا به پلس 16 لګي ځکه چې منفي ضرب شو نو د دغه نه جمع جوړیږي خو که کیوب پاور یو دننه منفي د نمبر سره نو هغه 3 پیرې منفي ضرب کیږي نو دا 2 پیرې چې ضرب شو د دغه نه خو پلس جوړ شو خو درېمه پیره چې بیا د پلس سره منفي ضرب شي نو بیرته تی ماینس جوړیږي نو لنډ قاعده دا جوړه شوه چې ایون نمبر یې لکه 2 4 6 نو بیا به دا منفي ختم شي او که آډ نمبر و 3 و 5 و 9 دا پاور نو بیا به منفي ورسره لیکلی کیږي خو کوادریټک کې خو زموږ سره پاور صرف سکویر دی خو د نور دپاره هم دا قاعده یاد ساتئ minus 4 into 1 minus 4 into 1 into 13 نو 13 چارې دا به 52 شي 52 16 منفي 52 د دې دپاره تاسو د 52 نه 16 منفي کوي خو علامت ورسره بیا 52 منفي 16 36 خو علامت به ورسره مونږه منفي لګو ماینس 36 دا زمونږ سره د دې کوادریټیک ایکویشن دپاره ډسکریمننټ جوړ شو دا ډسکریمننټ د دې نیګیټو نمبرو نو د دې وجې نه د دې روټس که فرض که موږ معلومو نو هغه به کمپلیکس نمبرز وي امیجنري نمبرز وي خو په دې کوېسچن کې موږ ته صرف دا وایي چې تاسو د دې ډسکریمننټ معلوم کړئ دا یې ورسره نه دي ویلي چې نیچر یې معلوم کړئ اوس کوېسچن نمبر 2 چې دی examine the nature of the roots of the following equations په دې کې به مونږ دا سیکنډ دویم نمبر دا به حل کو 6x سکویر او پلس x او ماینس 2 equal to 0 مونږ ته معلومول څه دي ډسکریمننټ معلومول دي او نیچر
discriminant and nature. دا به جدا جدا ولیکو. discriminant of equation and nature of roots. یو discriminant معلوم کړئ او بل nature of roots معلوم کړئ. discriminant زموږ سره b square minus 4ac دا به زموږ سره برابر شي د b ویلو دلته 1 ده نو 1 square minus 4 into a د a ویلو 6 ده into c د c ویلو minus 2 ده. دا به 1 شي دا minus 2 minus 4 ضرب کوي نو دو چارې جمع 8 بشي 8 د 6 سره ضرب کوي نو چې دو چارې 8 چک 48 جمع 48 بشي 48 ایک جمع کوي نو 49 بشي 49 زمون سره 7 سکویر دی پرفیکٹ سکویر دی. اوس دا زمون سره ګریټر دین 7 سکویر یا 49 خو د دې ډسکریمیننټ شو خو دلته ولیکئ از b square minus 4ac is equal to 7 square which is greater than 0. دا زموږ څخه greater than 0 هم دی او perfect square هم دی. therefore دوه نقطې لاندې یوه بره نو دا د therefore نشان دی. therefore the roots will be rational. Rational and unequal. چې کله پرفیکټ سکویر نو بیا به ریشنل روټ سي او unequal وي. greater than 0 دپاره ټول که پرفیکټ سکویر جوړېده که نه جوړېده نو دوه روټس به او unequal وي خو چې کله پرفیکټ سکویر نو دغه ورسه دا خبره موږ ته ښایي چې دا به ریشنلي د پرفیکټ سکویر نه صرف دا خبره چې دا به ریشنلي په ریل نمبرز کې به بیا ریشنل هم وي. اوس به راشو کوېسچن نمبر 3 ته او په کوېسچن نمبر 3 کې به دویم نمبر حل کو. For what value of k the roots of the following equations are equal. دا دی 12x square plus kx plus 3 equal to 0. وایي چې د k ویلو به زموږ سره څه پکاري که چېرې د k په ځای زه هغه ویلو ولګوم نو د دې چې کله بیا څوک روټس معلوموي نو هغه روټس به ایکولي. دلته به تاسو ولیکئ فار اول د دې نه A B C ځان ته ولیکئ. A زموږ سره 12 دی B د x کوفیشنټ چې هغه k دی او C کانسټنټ چې هغه 3 دی. دا اول ځان ته لیکئ بیا په ویلوز پټ کولو کې به درته اساني. For equal roots
د ایکول روټس دپاره موږ ویلو چې ډسکریمننټ به د 0 برابر وي. بی سکویر ماینس 4ac به د 0 برابر وي. هله به روټس بیا زموږ سره یو شان وي. بی سکویر ماینس 4ac equal to 0 for equal roots. دا به برابر د 0. اوس په دې کې ویلوز پټ کوي. بی سکویر نو مطلب k سکویر ماینس 4 into a د a ویلو 12 ده into c د c ویلو 3 ده او equal to 0. نو دا به بیا زمونږ څه جوړ شي سمپلیفای کوي 3 4 12 او ضرب 12 نو 12 12 144 144 equal to 0. دا 144 دلته ماینس کې دی اخوا واړوئ نو پلس ساین سره به ولګي k سکویر به زمونږ څه د 144 برابر شي. ټیکنګ سکویر روټ اف بوث سایډز د دې سایډ هم سکویر روټ والی د دې هم سکویر روټ واخلئ نو دا به زمونږ څه k equal to پلس ماینس 12. نو که د k ویلو مونږه جمع باره ولګو او که د k ویلو منفي باره ولګو نو دا ایکویشن به بیا زما سره داسې ایکویشن چې د دې روټس به ایکولی د دې روټس به بیا زموږ سره ایکولی. که ویریفیکیشن یې تاسو غواړئ نو په خپله د دې په ځای باندې باره ولګوئ ایکویشن داسې جوړ کړئ چې 12x سکویر پلس 12x پلس 3 equal to 0. بیا د دغه روټس وباسئ حل یې کوئ نو هغه به ستاسو سره دواړه روټس یو شان وي. Question number 4. Determine whether the following quadratic equations have real roots. If so, find the roots. اول په ډسکریمننټ باندې تاسو دا معلوم کړئ چې د دې روټس زموږ سره ریل روټس دي او که نه دي او که چېرې د هغې نه موږ ته دا پته ولګېږي چې دا ریل روټس دي نو بیا فایند د روټس بیا هغه روټس وایي معلوم هم کوي چې ویریفیکیشن وشي. دې کې د اولنی نمبر به سالف کړو x square plus 5x plus 5 equal to 0. د دې نه تاسو a b c ولیکئ. a زموږ سره پلس 1 د دې کوفیشنټ b د x کوفیشنټ چې هغه 5 دی c کانسټنټ ټرم چې هغه 5 دی. اوس ډسکریمننټ معلوم کړئ. ډسکریمننټ زموږ سره څه شی دی بی سکویر ماینس 4ac بی سکویر یعنی 5 سکویر ماینس 4 انټو a چې هغې ویلو 1 ده انټو c چې د هغه ویلو 5 ده. دا به 5 5 25 25 شو او ماینس 5 4 20 20 دا 25 نه 20 لرې کوي نو دا به زموږ سره 5 جوړ شي او 5 زموږ سره ګریټر دین 0 دی خو پرفیکټ سکویر نه دی. دلته خو تاسو ته کوېسچن کې وایي چې ویدر د روټس آر ریل چې روټس زموږ سره ریل دی او که نه دي نو دا چې کله ګریټر دین 0 وي نو د روټس ویل بي ریل. Therefore, the roots will be real. خو ریشنل به نه وي. د ریشنل خو کوېسچن کې موږ ته څه نه دي ویلي صرف دومره وایي چې ریل دي که نه دي
خو ریشنل به ځکه نه چې 5 چې دی 5 دا پرفیکټ سکویر د دې نه نشي جوړېدی. بیا دوی وایي که چېرې ریلي نو بیا یې سالف کوي او ویریفای کوي دا خبره. نو موږ بیا سالف کړو x سکویر پلس 5x پلس 5 ایکول ټو 0. دا به اوس مونږه وګورو فیکټرایزیشن که تاسو کوئ او که تاسو په دغه باندې کولی شئ په کومه طریقه باندې چې تاسو سالف کولی شئ کمپلیټینګ د سکویر باندې. خو فیکټرایزیشن باندې دا مونږ نشو دغه کولی ځکه چې 5x سکویر نو داسې دوه انسي زموږ سره نشته چې ضرب ورکوو نو هم تې 5 جوړېږي او چې جمع کوي نو هم تې 5 جوړېږي. نو دا به زه په فارموله باندې وکړم. ABC خو مخکې ما لیکلي دي. نو using quadratic formula. quadratic formula زموږ سره داسې وه چې x equal to minus b plus minus b square minus 4ac whole under root divided by 2a minus b. د b ویلو زموږ سره 5 ده نو minus 5 plus minus b square یعنی 5 square minus 4 into a د a ویلو 1 ده او into c د c ویلو 5 ده او دې ځای پورې دا په سکویر روټ کې ډیوایډ بای 2 into a د a ویلو 1 ده. دا به ماینس 5 پلس ماینس د دې نه 5 5 25 او منفي 5 4 20 25 منفي 20 25 منفي 20 نه دلته موږ دغه ډسکریمینیټ معلوم کړی وو چې 5 دی نو دغه به زموږ سره 5 د دې نه جوړېږي او انډر روټ او ډیوایډ بای 2 نو minus 5 plus minus 5 under root divided by 2 دا زمونږ سره ریل نمبر دی یعنی کمپلیکس نه دی او irrational دی. څنګه چې هلته ما تاسو ته ویل چې کله ګریټر دین 0 نو ریل روټس وی او ان ایکول وی او د دغه نه علاوه چې کله دا پرفیکټ سکویر نو بیا به زمونږ سره ریشنلی او که پرفیکټ سکویر نه و لکه 5 دی دا پرفیکټ سکویر نه دی نو بیا به زمونږ سره دغه روټ صرف مطلب irrational وی صرف ریل به مونږ لیکو نو دا دواړه روټس زمونږ سره جوړ شو ویریفای شو. دا کوېسچن نمبر 4 اوس کوېسچن نمبر 5 به solve to question number 5 ke way determine the nature of roots of the following quadratic equations and verify the results by solving them. nature of roots مونږ ته معلومول دي او بیا ویریفای کول هم دي. په دې کې دا سیکنډ جوز چې کوم دی x سکویر ماینس 6x او پلس 4 ایکول ټو 0 دا یو ایکویشن یې موږ له راکړی دی. د دې لپاره ډسکریمیننټ به موږ معلوم کړو او بیا به nature of roots دا معلومول دي او بیا ویریفای کول دي. دا دوه خبرې پکې مونږ ته دلته حل کول دي. دې لپاره کوفیشنټس راواخلئ. د ایکس سکویر کوفیشنټ ته 1 د ایکس کوفیشنټ minus 6 او constant هغه زموږ سره 4 دی. discriminant
چې هغه زموږ سره برابر دی بی سکویر ماینس 4ac نو بی سکویر ماینس 6 او سکویر minus 4 into a the a value 1 ده into c the c value 4 ده نو دا چې که 36 36 بشي plus 36 منفي دننه ده او هول سکویر دی نو منفي 2 پیرې ضرب شو نو پلس دی جوړیږي او 6 د 6 سره ملټیپلای شو نو 36 شو او 4 4 ملټیپلای کوي نو دا به 16 شي د 36 نه 16 منفي کوي نو چې نه چیز 0 او 3 نه 1 نو 2 دا به زموږ سره 20 شي 20 is greater than 0 خو پرفیکټ سکویر نه جوړیږي د 20 نه پرفیکټ سکویر خو نه جوړیږي خو صرف greater than 0 دی نو د روټس will be real and unequal real وي او unequal وي چې greater than 0 هر څومره نغه دي کاغه پرفیکټ سکویر دی او کنه دی خو دا غي روټس به unequally پرفیکټ سکویر صرف دغه مونږ ته ښایي چې دا به ریشنلی که ایریشنل وي په ریل کې زموږ سره ریشنل ایریشنل دوه قسمه نمبرز دي نو چې کله دا زموږ سره پرفیکټ سکویر نه نو بیا به دغه زموږ سره ایریشنل نو تاسو د ریل په ځای دلته ایریشنل هم لیکلی شئ د روټس ویل بي ایریشنل ځکه چې دا پرفیکټ سکویر نه دی خو که ریل ولیکئ نو ریل سیټ چې کوم دی د نمبرز هغه یو غټ سیټ دی چې په هغې کې ریشنل ایریشنل دواړه شامل دي دویم ورسه اوس دا وایي چې ویریفای کوي نو زه به د دې فیکټرایزیشن وکړم x سکویر minus 6x plus 4 equal to 0 اوس داسې دوه نمبر زموږ سره نشته دا دواړه که زه ضرب کم 4x سکویر ته جوړیږي نو داسې دوه نمبر زما سره نشته چې زه ضرب کوم نو 4 ته جوړیږي او چې جمع کوم نو 6 ته جوړ شي نو دا به زه په کوادریټک فارمولا یوزینګ کوادریټک formula quadratic formula داسې وه چې x equal to minus b plus minus b square minus 4ac under root divided by 2a minus b نو minus minus 6 یو minus د فارمولې دی او یو د b ویلیو چې د په هغې کې minus دی نو minus minus 6 plus minus b square یعنی minus 6 square minus 4 into a چې هغه 1 دی او into c چې هغه زموږ سره 4 دی او د دې پلس ماینس ساین پورې به دا په سکویر روټ کې ډیوایډ بای 2 into a ویلیو زموږ سره 1 ده دا ماینس ماینس نو پلس 6 بشي plus minus دا به 36 minus 4 into 4 16 36 نه 14 لري کوي دلته موږ یو پیر کلکولیشن دغه ډسکریمننت کړی دغه حصہ ده دلته دغه کړی 20 دغه نه جوړیږي نو 20 under the root او ډیوایډ بای 2 ضرب 1 نو هغه 2 شو اوس دا 6 plus minus 20 under root ډیوایډ بای 2 دا 20 چې دی پارشلی لږ دا سمپلیفای کېدی شي ځکه 20 سره 5 ملټیپلایډ بای 4 نو د 20 په ځای زه 5 ضرب 4 لیکلی شم دا 4 چې دی د دې سکویر روټ وځي نو 2 ته جوړیږي 2 به د سکویر روټ نه بهر شي او 5 چې دی هغه به په سکویر روټ کې پاتې شي نو دا به زموږ سره 6 پلس ماینس 5 into 2 into 5 under root
په دې انداز به شي او ډیوایډ بای 2 دنه د 20 په ځای باندې 5 ضرب 4 زه لیکلی شم د 4 دپاره سکویر روټ کیدی شي نو 2 ته جوړیږي هغه به د سکویر روټ نه 2 بهر شي او 5 چې دی د هغې سکویر روټ نور نه حل کیږي نو هغه به دننه په سکویر روټ کې پاتې شي د دې دواړو نه 2 کامن واخلئ نو دا به زه دې ځای کې ولیکمه 2 تی کامن کوي نو د 6 نه 2 وتو نو 3 پاتې شو او پلس ماینس د دې نه دا 2 چې کوم دی دا تی بهر ته ووتو او 5 انډر روټ پاتې شو او ډیوایډ بای لاندې دا 2 شته دی ډینامینیټر کې دغه ولګېدو اوس دا کامن 2 چې دی نو دا تاسو د دې ډینامینیټر والا 2 سره ختمولی شي ځینې اکثر واړه داسې وکړي چې دا 2 ډایرکټ د دې چې سره کټ کړي دا غلطي ده ځکه غلطي ده چې دا 6 چې دی دا هم پر 2 باندې ډیوایډ دی او دا 2 into 5 انډر روټ هم پر 2 باندې ډیوایډ دی نو که موږ یو د چې سره دغه 2 کټ کړو نو د هغه 2 into 5 انډر روټ د هغې هغه کم شیر چې پکې و هغه ورسره هم موږ دلته ختم کړو نو په کار دا ده چې د دغه نه موږ کامن واخلو نو کامن 2 چې کومه ده هغه بیا د ډینامینیټر د دغه 2 سره کټ شو پاتې زموږ سره 3 پلس ماینس 5 انډر روټ او دلته موږ چې کوم ډسکریمننټ په طریقه باندې موږ معلوم کړی و موږ ویلي چې د روټس ویل بي ریل اینډ ان ایکول نو 2 روټس زما سره جوړ شو 3 پلس 5 انډر روټ او 3 ماینس 5 انډر روټ دواړه د یو بل نه مختلف دي ان ایکول دي او دغلته پکې سکویر روټ دی نو ایرریشنل دی او ایرریشنل یو سبسیټ دی د ریل نمبرز ریل نمبرز کې ریشنل ایرریشنل دواړه دي نو دا زموږ سره یو ریل نمبر شو 3 پلس 5 انډر روټ دا یو ریل نمبر دی او که نور سپیسیفیک دغه ورس موږ وایو نو بیا ایرریشنل نمبر دی چې سکویر روټ پکې نه ختمیږي نو هغه ایرریشنل ورته ویلی شو یو کوېسچن 6 نمبر پاتې دی دا ورسره هم موږ سالف کړو چې دا ایکسرسایز ستاسو کمپلیټ شي موږ میتھډ نه یو کوېسچن سالف کوو صرف چې تاسو ته اندازه ولګي په میتھډ باندې پوه شئ نور تاسو په خپله باندې کوېسچن چې کومې دي باقي چې کوم پاتې کېږي هغه تاسو سالف کوئ کوېسچن نمبر 6 چې دی په دې کې دویم نمبر به وکړو دا دی کې ایکس سکویر او پلس 2x پلس 1 equal to 0 او کوېسچن کې معلومول موږ ته څه دي find the value of k for what value of k the roots of the following equations are real and imaginary the k value موږ سپورټ کو چې روټس are real چې روټس زموږ سره ریلي او د k value سپورټ کو چې روټس are imaginary یا complex د ریل روټس معلومولو لپاره for real roots discriminant چې کوم دی b square minus 4ac مونږ ویلو چې کله ریل روټ سي نو ډسکریمننٹ زمونږ سره ګریټر دین 0 یا چې کله ډسکریمننٹ ګریټر دین 0 نو روټس زمونږ سره ریلی
نو د دې وجې نه ډسکریمننټ چې هغه بی سکویر ماینس 4ac دی دا به زه ولیکم چې ګریټر دین 0. اوس دا ډسکریمننټ تاسو ورله کیلکولیټ کړئ. بی سکویر د ایکس دا کوفیشنټ یعنی 2 سکویر ماینس 4 انټو a د ایکس سکویر کوفیشنټ دغه a دی نو هغه k انټو c چې هغه 1 دی. بی سکویر دا 2 سکویر نه دا به 4 شي ماینس 4 انټو 1 انټو k نو 4k به شي او ګریټر دین 0. ماینس 4k به زموږ سره دې سایډ ته پاتې شي او دا 4 پلس 4 چې دی دا به اخوا واوړي نو ماینس 4k به ګریټر دین دا چې اخوا واوړي ماینس 4 به شي. دواړه سایډونو له په منفي کې ضرب ورکړئ. دا یاد ساتئ کله چې تاسو انیکولیټي ګریټر دین لیس دین چې کی دی ته انیکولیټي وي په 9 کې تاسو د دې پراپرټیز ویلي چې کله دا انیکولیټي دواړه سایډونه په یو شان نمبر باندې مونږ یا ډیوایډ کوو یا یې ملټیپلای کوو او دغه نمبر زموږ سره کم چې مونږ دی له ضرب ورکوو دا نیګیټیو نمبر و نو بیا به دا لیس دین چې هغه به ګریټر ته چینج کیږي او ګریټر دین چې هغه به لیس دین ته چینج کیږي. یاد ساتئ دا دواړه سایډونه زه په ماینس 4 باندې ډیوایډ کوم نو دا ګریټر دین علامت چې کوم دی دا به لیس دین ته بدلیږي. هلته پراپرټیز تاسو وګورئ بیا نو ماینس 4k او دا به لیس دین شي دا به په ماینس 4 باندې ډیوایډ شي او لیس دین ماینس 4 اوور ماینس 4 دا ماینس 4 ماینس 4 دا کټ شو ماینس 4 ماینس 4 کټ شو نو k لیس دین 1 نو دا k ویلیو لیس دین 1. کله چې په بټه کې دوه انسې د یو بل سره کټ شي څه پاتې نه شي نو هلته 1 پاتې کیږي. مونږ وایو که نه 4 کم 4 4 کم 4 نو 1 پاتې کیږي او چې کله جمع او منفي والا دوه نمبر دی لکه پلس 4 او ماینس 4 او هغه مونږ اکثر په دغه کې زموږ څه داسې راځي ایکویشنز کې چې هغه پلس 4 ویلو د ماینس 4 څخه کټ کړو نو هغه 0 کیږي هغې نه صفر جوړیږي چې کله په جمع منفي کې او مونږ یې د یو بل سره کټ کړو لکه داسې ماینس 4 پلس 4 تاسو به په ایکویشن کې څو ځایونو کې داسې مونږ دا کټ کړي نو د دې انسر 0 شو دا زموږ سره 0 شو. خو چې کله په ډیویژن کې ماینس 4 ډیوایډ بای ماینس 4 دا مونږ د دې څخه کټ کړو نو دا ایکول ټو 1 ګورئ پاتې کیږي. دې ته به سوچ کوئ چې چېرته 0 ونې لیکئ نو k لیس دین 1 نو که د k ویلو په دې کې مونږه لیس دین 1 ولګو مطلب 1/2 ولګو 1/3 ولګو 1/4 ولګو یا اشاریه 5 ولګو داسې نمبرز چې د 1 نه کمی نو دا ایکویشن چې کوم دی د دې روټس به بیا زموږ سره ریل روټس به جوړیږي. ها اوس دویم دا وایي فار ایمیجنري for imaginary roots. Discriminant چې کوم دی b square minus 4ac دا به زموږ سره less than 0 وي چې discriminant less than 0 نو بیا د دې کوم روټس چې هغه زموږ سره imaginary نو اوس به بیا زه دا سالف کومه b square یعنی 2 square minus 4 into a د a ویلیو زموږ سره k ده او into a د a ویلیو 4ac او د c ویلیو 1 ده او less than 0 b square minus 4ac د a په ځای باندې k ولګېده او د c په ځای باندې 1 دا به 2 دونې 4 منفي 4k او less than 0
دا 4 اخوا وړی دلته پلس 4 دی اخوا به ماینس 4 ولګي نو ماینس 4 کې په خپل سایډ پاتې شو او لیس دین دا چې واغوښته نو ماینس 4 بیا دلته موږ دواړه سایډونه په ماینس 4 باندې ډیوایډ کوو نو چې په نیګیټیو نمبر باندې دواړه طرفونه موږ د دې ډیوایډ کوو نو لیس چې دی هغه به ګریټر ته چینج کیږي یا که ګریټر نو هغه به لیس ته چینج کیږي نو ماینس 4 کې اوور ماینس 4 نو دا به ګریټر دین ماینس 4 اوور ماینس 4 دلته دا ماینس 4 ماینس 4 کټ شو ماینس 4 ماینس 4 کټ شو او کې زمونږ څه ګریټر دین 1 نو که د کې ویلو مونږه ګریټر دین 1 ولګو 2 ولګو 3 ولګو 4 ولګو 2x سکویر پلس 2x پلس 1 5x سکویر پلس 2x پلس 1 یعنی د دې کې ویلو د 1 نه زیاته نو که هغه ته 2 لګې که 5 لګې 10 لګې 100 لګې نو د دې روټس چې بیا مونږ معلومو نو هغه به زمونږ سره imaginary روټس وي او که less than 1 د دې ویلو less than 1 ولګو نو بیا به د دې روټس چې مونږ معلوم کړو هغه به زمونږ سره ریل روټس وي نو د کې ویلو ورله مونږ د دواړه صورته کې معلوم کړه دا ایکسرسایز پوره شو تاسو ته بار بار زه دغه کې وایم ویډیو کې چې تاسو ویډیو چې ګورئ نو لایک بټن ستاسو نه هیر کیږي دا لایک بټن ورسره لږ ټچ کوئ ځکه چې ویډیو باندې ویوز خو راځي خو تاسو لایک کول چې دي نو هغه ستاسو نه هیر کیږي او چینل ورسره سبسکرایب کړئ نو نوي ویډیوز چې دي هغه به تاسو ته په ټیم باندې راځي. Thanks a lot.